السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه یم عطا خان او تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون. امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ یئ. الله مو خوشحاله او آباد ساته. ملګرو څنګه چې تاسو په انټرو کې ویډیو کته چې دغه شانتي ویډیو مونږ څنګه سازو کوو. ډیره سمپل اسانه طریقه ده. ویډیو سره سکپ کوئ ما ویډیو سره پوره وګورئ. کچری ویډیو مو خوښ شي ویډیو سره لایک کړئ او کچری تاسو زموږ د یوټیوب چینل ته نوی راغلی یئ نو پلیز زموږ د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ او په بیل نوټیفیکیشن باندې کلیک کړئ او په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته د ټول نه مخکې درځي. نو زه د ویډیو طرف ته لیټس گو. خبر کړو تاسو برابر خپل کینماستر اوپن کړئ پلس په دې آپشن باندې به کلیک کړئ 1 by 1 به سلیکټ کړئ. دا غنه پس به تاسو خپل یو پکچر راوخلئ. په کوم پکچر تاسو ویډیو سازوئ زه دا یو پکچر راخلم. لاندې په پکچر باندې بیا کلیک واخلئ او دا پکچر به دلته کې بره په دې کراپ پر آپشن باندې کلیک واخلئ او دغه دوه کرښې تاسو لري کړئ په دې به کلیک واخلئ او دغه به بیا بیک شي دی نه چې دنه کله بیک شي په دې پکچر به کلیک کړئ او دا پکچر به غټ کړئ چې څومره وګړي ویډیو تاسو نه سازوئ هغومره به غټ کړئ. نو ما زه دومره راغټوم دا غنه پس به سر ته راشي او دغه ته چې کوم دی دغه نه بیک شي او د دې چې بیک شي په لیر باندې به کلیک واخلئ په میډیا باندې به کلیک کړئ. دا غنه پس چې کوم دی دلته کې بل ویډیو مونږ راخلو د دې ویډیو په زه تاسو په اخر کې کوم چې دا ویډیوګانې تاسو د کوم ځای نه ډاونلوډ کولای شئ. پرې کې چې کوم ویډیو مونږ اډ کوو دا ویډیو طریقه تاسو په اخر کې کوم تاسو د کوم ځای نه ډاونلوډ کولای شئ. نو په دغه کې به اوس دغه ویډیو لاول سلیکټ کړم. دغه نه پس به په دغه آپشن باندې کلیک کړم فول سکرین به سلیکټ کړم. فول سکرین چې موږ سلیکټ کوو بیا دغه نه پس بیک شم لاندې به راشم کروما کی دغه کروما کی آپشن باندې به کلیک واخلئ. هغه نه پس چې کوم د لاندې دغه ته کلر آپشن دی په دغه به کلیک کړئ او دغه ته دغه بلو کلر به تاسو سلیکټ کړئ. صحیح شو تاسو بل کلر نو هغه تاسو دغه شان دی بلو کړئ چې بلو هم کو هغه نه پس بیک شي بره دغه آپشن واپس آن کړئ. چې کله دا آپشن آن کړئ زموږ به دغه شانتي ویډیو راشي تاسو کته شي هغه نه پس به نه بیک شي او زموږ ویډیو چې کومه په دې تر خلاله زه پلی کوم تاسو وګورئ. زه پلی کوم تاسو وګورئ چې دا په دغه طریقه باندې زموږ ویډیو وراله تاسو کته شي دا چې زموږ ویډیو وراله تاسو کته شي دا ویډیو به موږ ته ځان سره سیو کوو. صحیح شو ملګرو. نو دا تاسو په داسې لوګي دا خبره سیو کول آپشن په دې به کلیک کړئ دا ویډیو به تاسو ځان سره سیو کړئ. خبر تاسو کته شي مونږ چې کوم دا ویډیو سیو کړه دا غنه پس به دوباره راشي او دلته کې به تاسو په دې پلس پایکن باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کلیک واغستو 1 by 1 بیا دوباره سلیکټ کړئ. چې کله تاسو سلیکټ کړئ دا دینه تاسو خپل یو بل پیک راواخلئ په کوم پیک باندې تاسو ویډیو بل سازوي. زه به دلته کې دغه یو خپل پیک راواخلم دا ما سلیکټ کو لاندې په پیک باندې به کلیک کوم بره دغه آپشن باندې به کلیک واخلئ تاسو په کراپ په آپشن باندې دغه دوه کرښه به سلیکټ کړئ او دا پیک به کوم دی د خپل دوه غوتو په ذریعہ باندې د غټ پیک چې کوم دی دا به تاسو راغټ کړئ. صحیح شو. زه اوس دا راغټوم تاسو ورته ګورئ دا ما راغټ کو دغه سي دا په دلته کې پیټ کما چې دا ما سره پیټ شو دا غنه پس بیا دینه پیک شمه او دې پیک باندې به کلیک واخلم دا به دومره غټ کم څومره چې بل ویډیو موږ وسیو کړه غمره به دا پیک ځه غټ کم دا تاسو دغه څه غټ کړئ دا غنه پس چې دا تاسو کوله دغه څه غټ کو بیا به تاسو کوی دغه سر ته بلاټ شي او دغه لیر باندې به کلیک واخلئ او په میډیا به کلیک کړئ. کوم ویډیو چې تاسو سیو کړه هغه ویډیو به تاسو د ځګنه راواخلئ. صحیح شو. ځان سره وختي چې کوم ویډیو سیو کړه نو هغه ویډیو زه د ځګنه راخلم دا ما راواغسته بیا به دغه آپشن باندې کلیک واخلم او چې به دغه ما کلیک واغسته فول سکرین به کلیک کوم باغ نه پس بیا بیک شم لاندې به راشم دلته کې کروما کی ته چې کوم دغه باندې کلیک واخلئ لاندې تاسو دغه ځای کې به دغه آن کړئ. صحیح شو. دغه لاول بلاندې دغه ته کلر سلیکټ کړئ ګرین سکرین. صحیح شو. تاسو کته شي د اسکو ګرین سکرین سلیکټ کوم هغه نه پس چې کله ګرین سکرین سلیکټ کړئ هغه نه پس به بیک شي دغه برابر پس آن کړئ. صحیح شو. دغه اپ دغه آن کړئ چې دا تاسو کله آن کو تاسو دینه بیا بیک شي. صحیح شو. چې دینه کله بیک شو سپیډ ته تاسو ګورئ زنګ ویډیو چې کومه ده په دې طریقه باندې رااله تاسو کته شي د دې طریقه باندې زنګ ویډیوګان رااله. صحیح شو. دا غنه پس تاسو دلته کې که خیال مو کړی وي اوس چې تاسو ویډیو ځان سره دغه شانتي وړه سیو کړی وي لګئ او تاسو پیک غټئ نو تاسو به داسې چلو کوئ چې د پیک د فالتوي څه چې کومه ده به اوس موږ ډیلیټ کوو. نو په دغه بره پیک به کلیک واخلئ او قنچې په آپشن به کلیک کړئ ټریم ټو رایټ او پلی هیډ په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. تاسو چې په دې کلیک واخلئ زموږ سره ویډیو برابر سایز چې کوم دی هغه راغی زموږ سره بیا به پلیر کلیک واخلئ په میډیا باندې به کلیک کړئ او دلته کې به تاسو دلته کې بل ویډیو چې کومه ده هغه به تاسو راواخلئ. د دې ویډیوګانو چې کوم دی زه تاسو په اخر کې کوم چې دا د لینک په کوم ځای کې دی او تاسو د لاړ شئ په دغه لینک باندې به تاسو کلیک کړئ او ډاونلوډ کړئ. نو ویډیو په اخر کې تاسو ته یم موږ اوس دغه دویمه ویډیو سلیکټ کړو هغه نه پس دا ویډیو به راغټ کړو دغه سي یو سره نه به داسې راغټ کو په دغه ځای کې به دغه سي فټ کو هغه نه پس به چې کوم دی لاندې لاړ شي بلنډینګ آپشن به تاسو وګورئ په بلنډینګ آپشن باندې تاسو کله دغه بلنډینګ آپشن په دې به کلیک واخلئ چې په دې کلیک واغوستو لاندې به راشي او سکرین به سلیکټ کړئ.
تاسو کته شي سکرین هم سلیکټ کړو دا غنه پس به بیک شي چې بیک شو بیا بل لیر باندې کلیک واخلي بیا په میډیا کلیک واخلي اوس چې اخیری کوم درې ویډیو موږ سره دا به اوس موږ راخلو د لایټ والا ویډیو دا په دې به کلیک کړئ دا موږ راوغسته دا به هم په دغه طریقه باندې راغټه کوي چې کله تاسو راغټه کړل لاندې به په دې کې لاړ شي او بلینډینګ اپشن به دوباره سلیکټ کړئ چې کله تاسو بلینډینګ اپشن سلیکټ کړو هغه کې سکرین بیا دوباره سلیکټ کړئ دا غنه پس تاسو ته اوس ویډیو چې کوم دا پلی کوم تاسو ګورئ زموږ ویډیو چې کوم دا ډېر خوندور او ډېر مزدار په دغه طریقه باندې رااله تاسو کته شي زموږ ویډیو په دې طریقه باندې ساده شو نو د دې دغه چې کوم دی ویډیوګانو لینکونه چې کوم دی هغه په ډسکرپشن کې پراته تاسو تاسو د ډسکرپشن نه هغه ویډیوګانو لینک ځان لا راغسته شي صحیح څومره کړو ډسکرپشن کې به ورته مالي کلی آل مټیریل لینک په آل مټیریل لینک باندې به تاسو درې لینکونه وي په هغه باندې به درې وانه باندې کلیک واخلئ هغه به ډاونلوډ کړئ هغه نه پس به دغه سیو اپشن دی په دې به کلیک کړئ چې په دې تاسو کله کلیک کو هغه نه پس په ایکسپورټ باندې به کلیک کړئ او تاسو سره په ویډیو سیو کولو طرف ته روان شي خامل کرو نو دا غوځم نه ویډیو کوم ویډیو خو شوی ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ په حال باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته د ټول نه مخکې درځي نو اوس مله راکړئ اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بای بای